چې دشمنو د توسه خلاف دا سراربولی ژاغو ولارکو چې درېمه مسلمان دي چې ټیک په وکیل کا سړی چې خیرات وکړو کلیول ولا بولی اماړه طالبار تا کافیرو توسه خلاف یو بلدا سراربولی توسه خلاف وداس ولا غونډیږي صحابه ورته فرمایل چې یو صحابي ورته چې یا رسول الله به وداس څنګه وخت وی مسلمانوں کمزوری وی کام وی نیګړی وی په تعداد شه پساړې و نیګړی باندې خو پساړې کیږي کنه خوجه پیغمبر ورته فرمایل چې نه مسلمانوں په تعداد شه شډېر وی خو دې مثالو د نیوزه امخشه ګنګا خړای نه وی مسلمانې مثالو د نیوزه د ګنګا خړی غوندې وی چې څو وزن څو زور ونه وی مسلمان عروب دبدبا طاقت و ختمی خالی وی ظاهری ټس پزوي په حقیقت شونه وی دشمن روبو د پزړن نه وتای وی کافر روبو د مسلمان پزړن نه وتای وی مسلمان روبو د کافر د ځړن نه وتلای په دام محمد داس وخت پر اوندای چار زو ورته وک چې یار پداشه یو ټکای وهن رمی چې مسلمانې پزړه بون شو وهن نیوی وهن چا ورته و چې رسول د خدای بیا مسلمان وهن تشته خوش پیغمبر ورته فرمایل چې وهن دادای چې مو مسلمان امتی و د دنیا سره مینا کوي د مرګ نو ډاریږي صحابه وند نه وی چې مرګی ته هیڅ ور بدلوي دنیا مینا وی جوتای وی مرگ خوف و ازرنا تلویدلائی وی مود امتو دا غاڑ جورم وی دغی نتیجه و بیاداوی چه کافر روبو پدد ریمی در روبو پا کافر نوی کافرو دا خلاف ٹولی غونڈے کوی مسلمانو دا واسط بیانوی چه ورچک شی حالانکه مسلمان خو تاریخ گواده چه مسلمان پلش تعداد بونده دا کافر املی متکڑی دی کافر لکیفت خکڑی دی کافرو زلینا تریدل محمد بن قاسم غنده ساڑی چه نوم و خاص کافر شدو پزنگاک شلک همیشتو سور دهی چیزن کیا بالو روشی پلونکای لیوانای روشی پلونکای روشی کافر شده و خپل پزنگاک شجن کی تاوی چیزن کیا غلای شا سلطان صلاح الدین ایوبی و در پس روشی یو دیسی و دی وی آم مسلمون نشفل کوده حالات نن دا دی مسلمان ویلې چې مرګ نه ډاریږي دنیا سره مینا دو یو بل ډېر بهترین حدیث دی پیغمبر د هر حدیث ایجاد پدای خالی میشتا فیشن گویی نه دو کړی امت یې ډر کړی دی وارنینګ رودا چې پتوس نږدې د زمونار دریمی او وخت روغلا دی ورونه کنه دنیا سره مینا شو مرګ نه ډور شه مسلمان تین دی نه تیرا خوجه پیغمبر 1400 سال پہلے خبر کری خلیفہ شنگوئی نہ دو بلیو حدیث تای ابی هريره رضی اللہ عنہ فرمائی چه خوش پیغمبر و فرمایل چه او ده مو متیونه چه کلا ها ده تو سے مالدار خلق چه کلا داس وقتو پا تو سے بنده روشی امراؤکم خیارکم چه تو سے بادشاون و نیک خلق وی واغنیاؤکم سمحاؤکم تو سے مالدارون و ساخیون وی و امورکم شورا بینکم تو سے کلائی واچار کاوی خپل و مشورہ سرا پہ کاوی نرغندہ پا جامعات شے ہاں پا کلیک شے ہاں بادشاہی پا نظام شے ہاں ہر ذمہ دار پورا مشورہ و زرائے خلق سرا کاوی یہی چه کلم داس وقت وی چه بادشاہونم نیک وی مالدارونم ساخیون وی او چار پا مشورہ کاوی فظهر الارض خیر لکم من بطنها بیا توس ده پورا پمزکا وقتری شادو پکا ورنا خو وایذا کان امراؤکم شرارکم چه کلم بادشاہون بدبخت شی بدخلقی شی فاسق شی واغنیاؤکم بخراؤکم مالدارونم باخلون شی خپل دی نشتنا ڈاریجی و امورکم الى نسائکم فیسالیم شدکم واقع اختیار دے بنظیر اغدیوی نن وقت بدل دی بیاد سے یہی پیغمبر چکلا پتوز داس وقت روشی فبطن الارض خیر لکم من ظارها توز دے پورا دے مزکے لون دے تر دیر بہتر دے چه پوسا پمزکا اوکا وہاں نگر خوشا پیغمبر دا خالی میشتا
پیشن گویی نه دو کړی حضور صلی الله علیه وسلم مش خبر کړي چې په تو سه داسې وخت تر درېمی حضور صلی الله علیه وسلم ټوله ورننګي د خبرتيان جار شو چې څه په خپل مبارکه خلاص تللی دی سیم تو سیم به نه حالات مشتر مخشکیش الله خبره مې وجدا کړه چې نبی علیہ السلام یو خبره زوی ته رسیږي ها دا نه دی و ملو خبره دونه تبلیغی دو دا دیغی عظیم هسته دو چې میش ایمان دا چې تردنه قیامتي هستی دنیا ته نه دوار غلی الله جل شانه دا متعتست عمل توفیق در نصیب کو الله جل شانه